No, hadi inşallah. Hadi inşallah. مشره خبری وسره کوي تاسو نو خپل پر څه دل نه دا چې موږ دغه انګريزانو سره راځو جی او انګريزانو دی موږ جی بوتل را د یو ځای نه موږ دغه وکړو دا هغه ځای نه چې کله موږ را روان شو بیا موږ ویل د روټه موږ خوړه په هوټل کې دا هوټل نه چې موږ را روان شو شکل دی ملنګ جبې سیر ته موږ تو کنه الته کې هغه دیتا دی موږ الته را سوال شیرا کدی بالتي ورسی نو کو دی بیا وې چې تاسو زې واپس او موږ به تر واپس شو کنه وې چې دی تاسو به موږ سره ته ته کې بیا دی سره پټه وټه باندې ته کې کنه لکه چې موږ هور ور کړی ولته اپ موږ باندې پلار کې بم وړه دی جی در په دې کې یو کس شهید یو کس پکې شهید شوی دی او دا درې کسان موږ شو کنه سالورو منګه پکې دا شی جو بل شی پینځه کسانو پکې موږ دي او پینځه کسانو ها میر ګل داجی زمو سر سکواډ آی سی سی والا راغلو موږ لنډا کې نه راوچت کړو را روانو بائی پاس کې موږ سٹے وکړه بازی رہتا ول لړ بیا بائی پاس تر لړ ته سٹے وکړه بیا موږ اتلو ملم دې بیت بس چې دا جنابات تم را ورسېدو نو ځکه کې دا بلاست شو موږ باندې سکسان دې زخمین شو او موږ زموږ بیا واپس شو Thank you.